اوس هم راځو د اوداسه مکروهاتو ته. په اوداسه کې شپږ مکروهات دي. مکروهات موږ ویلي وو چې هغه عمل دي چې زموږ د عبادت، د اوداس، د لمانځه خوند، کیفیت، خوشو خضوع لمانځه وړي، درجه یې ښکته کوي. نو دا کوم عمل دي باید وپیژنو او له کولو څخه یې په اوداسه کې ډډه وکړو. راځو لومړی د اوبو اچول مخته په زوره او داسې ډول سره چې اوبه وشیندل شي. ډېری ملګري به مې لیدلي وي چې کله هم اوداس کوي اوبه خپل مخته په داسې وشي داسې راچی چې که چیرې بغل کې نفر ناستی هغه هم د ځان سره لمدوي. نو په دغه ډول اوبه اچول مکرو دي، باید ورڅخه ډډه وشي. یو خو د اوبو ضایع ده او بل هم تاسو بل څوک ناست وي هغه ازیت کوي. دویم د پوزې سونول په اوبو کې. کله هم چې اوداس کوئ فرض کړئ یو ویاله ده یا هم یو مشترک حوض ده، اکثره خلک مثلا مشترک اوداس کوي، په دغه ځای کې د پوزې سونوهل مکرو دي، ډډه ورڅخه وکړئ. دریم د خولې او پوزې مینځل په چپ لاس سره بې له عذره. که یو څوک د عادت له مخې خوله او پوزه په چپ لاس سره مینځي نو دا بیا مکرو ده. خو که چیرته عذر ولري یا مثلا لاس ژوبلي یا هم کومه بله ستونزه وي نو بیا کولی شي، خو غیر له عذر څخه د خولې او پوزې مینځل په چپ لاس سره دا مکرو دي. څلورم د استنجا پر وخت خبرې کول. کله هم چې اودس کوئ او استنجا کوئ، ان په ټولو کې ووایم که کله چې اودس داخلیږي له خبرو کولو څخه باید ډډه وشي. څرنګه چې موږ په لمانځه کې د تکبیر تحریمې په ویلو سره دار څه نه منع کیږو، اودس کې هم باید د دې خیال وساتو. هیڅکله باید د کومندام د پریولولو په وخت کې خبرې ونه کړو. برعکس د هر اندام د مینځلو په وخت کې باید موږ اسکار ووایو. پنځم د بول او مرداریو اچول په اوبو کې. شپږم خپل عورت ته کتل. کله هم چې استنجا کوئ باید خپل عورت ته د کتلو څخه ډډه وکړئ. نو د دغه شپږو پورتنیو اعمالو څخه چې موږ یادوري وکوله په اوداسه کې ورڅخه جدي ډډه وکړئ، ځکه د دې په کولو سره ستاسو اوداس مکرو کیږي. اوس راځو د اوداسه حرام یا هغه ناروا کارونه پیژنو چې په اوداسه کې دغې د کولو څخه باید موږ ډډه وکړو، ځکه په کولو سره موږ ګناهګارېږو. لومړی د اوبو په استعمال کې تجاوز کول، یعنې د هر اندام له درې ځله څخه زیات مینځل، دا هم یو ناروا عمل ده، ځکه موږ اسلام د هر ډول اسراف څخه منع کړی یو. نو کله چې زموږ اندام په درې ځله مینځلو سره پاکیږي د ډېر مینځلو ضرورت یې نشته ده، نو باید ډېرې اوبه مصرف نه شي او باید استعمال کې باید تجاوز ونه کړل شي. دویم په اوبو کوتاهي کول، دا هم ورته یعنې په اوبو کې باید اسراف ونه شي، بې پروایي ونه کړو. کوشش وکړئ په څونه کمه اوبه چې اودس کولی شئ دا خپله یو عبادت ده، نو ویې کړئ. دریم د پښو مسح کول ماس یوه له موضوع څخه، یعنې که یو څوک موضع ولري او د موضوع شرایط یې پوره کړي اوسي هغه کولی شي په موضوع باندې مسح وکړي. خو که چیرته یو څوک موضع هم نه لري او په پښو باندې دی په یوازې چې پرې مینځي او دا یې مسح کوي، دا هم حرام او ناروا کار ده، ځکه پښې پرېولل فرض ده، باید سم پرېولل شي. په مسح باندې سره موږ فرض سرته نه رسیږي. څلورم مسح کول پر هغو موضوع چې له درې ګوتو څخه ډېرې تیرې شوي وي، دا هم ناروا او حرام کار ده او زموږ اوداس پرې نه صحیح کیږي. کله چې موضع له درې ګوتو څخه ډېرې تیرې وي یا هم سوری اوسي هغه موضع زیاتې نور د مسح وړ نه دي، ځکه هغې کې تریوالی تر درې ګوتو ډېر دی. نو دا مسله ده چې باید تر درې ګوتو موضع ډېرې تیرې نه اوسي، بیا په هغې کولی شو موږ مسحه وکړو، غیر له هغې زموږ مسحه ناقصه ده. پنځم د اوداس پر وخت د عورت لوڅول، دا هم حرام او ناروا کار ده. شپږم پر اسه لاس سره استنجا کول بې له عذره. د پورته شپږو حرامو عملونو د سرته رسولو څخه باید په کلکه ډډه وشي. د اوداسه ماتونکي، د اوداسه ماتونکي لس دي. لومړی د هر څیز راوتل د دوه لارو څخه یا غیر له دوه لارو څخه، مګر د خولې څخه د لاړو، د پوزې څخه، د ګړنګو، د سترګو څخه، د وښکو یا هم د غوږونو څخه د جراح راوتل غیر له مریضۍ او درد څخه خارج شي، نو اودس نه ماتوي. دویم قی یا استفراغ کول په داسې اندازه چې خوله ډکه شي. دریم خوب کول په داسې حالت کې چې تکیه یې کړې وي په غړو یا هم په بل څیز تکیه وي. که چیرته په لمانځه کې یاستئ، ولاړ یاستئ یا هم په قاعده کې یاستئ او په تاسو خوب راځي، ستاسو اودس د هغې سره نه ماتیږي، یا هم همدا رقم د ناستې یاستئ. خو که چیرته مو څنګلي کې وتکیه هم پرې کړې وه یا هم
دیوال ته تکیوي او خوب در مندلغه د ستاسو اودس ماتوي. خو غیر لدینه ستاسو اودس کپل مانزه کې په ولاړه یا قاعده کې وي یا هم دارکم ته وي، خو په څنګه باندې تکیه نه وکړي یا مو دیوال ته تکیه نه وکړي ستاسو اودس نه ماتيږي. څلورم، په زوره خندل په هر هغه مانزه کې چې رکوع سجده ولري. د جنازې لمونځ کې په زوره خندل اودس نه ماتوي مګر لمونځ ماتوي. پنځم، لیونتوب. شپږم، بیهوشه کیدل. وام، زبیخل د ژورې یا منګوړ. ژورې یو ډول خزنده ده چې انسان په پوستکي باندې ځان چسپوي او وینه کشکاکي، وینه زبیخي. نو که چیرته هغه وینه واخلي وی زبیخي، هغه ځای مثلا خالی وي، که چیرته هغه ځای بیرته ډک شو او وینه راغله، نو په دې معنی چې ستاسو اودس ماتیږي او له منځه ځي. یا هم منګوړ، دغسې یو غه ده، خزنده ده چې هغه هم خپل سر په دې د انسان په پوستکي کې نه نباسي او وینه شکي. کله چې هغه ایسته کړي، هغه ځای خالي اوسي، هغه خالي ځای که چیرته په وینه بیرته ډک شو، نو ستاسو اودس مات ده. اتم، مستي او نشه. که هغه د چرسو وي که د تنباکو وي، اندازه یې دا ده چې د نر او ښځې توپیر نه شي کولی. او یارانو ویلي دي چې کله د تګ وخت کې تاو راتاو شي نو دی مست دی، چې اکثر علما او مشایخو دې قول ته ترجیح ورکړې ده. یعنی که یو څوک د چرسو په څښلو سره یا هم د تنباکو په څښلو سره یا هم چیلم او دا نور شیان چې اوس مرواج دي، د دې په څښلو سره دی نشه کیږي، هغه هوش حواس د فکر څخه ځي. یعنی فرق بیا دا ده، اندازه یې دا ده چې یو نفر ښځه او نر ونه پیژني، یعنی تفاوت یې ونه شي کړلی، نو ده ته موږ مست ویلی شو. یعنی څوک چې مست شو او داسې شته ده، دغسې مثلا چرس یې وڅښل او دی مست شو، نو د ده اودس ولاړ او ماتیږي. د خولې د لاړو سره د وینې راوتل که چیرته برابره وي او که زیاته وي، نو اودس ورسره ماتیږي. فرض کړئ ډوډۍ خورئ یا هم کوم بل څه خورئ، خپله ووری په غاښونو کې نیسئ، لاړو ته کوئ، که چیرته هغه وینه د لاړو په اندازه وله، نو ستاسو اودس نه ماتیږي. خو که چیرته وینې د لاړو څخه زیاتې وي، نو ستاسو اودس ماتیږي. او آخري مفسد په اودس کې شک کول دي. په دې ډول چې اودس به یې کړی وي او که نه، په دې توګه چې مخکې په رښتیا سره بیا اودس و، مګر که چیرته یې د اوداسه په وخت کې شک پیدا شو چې آیا زما اودس به مات وي او که نه، نو بیا پرې بل اودس نشته. که چیرته په چاته په اوداسه کې شک پیدا شي چې زما اودس نشته یا نه، نو هغه باید اودس وکړي. خو که چیرته عین اوداسه کې ورته ور په یاد شو چې آیا ما به اودس مات وي که به وي، نو بیا پرې بل اودس نشته، هماغه کوم اودس چې کوي هماغه کفایت کوي. نو دا ولس د اوداسه مفسدات چې په دې سره اودس ماتیږي، او کله چې اودس مات شي زموږ مونځ هم نسی کیږي. تاسو مجبور مکلف یاسئ تر څو بیا له سر اودس وکړئ او لمانځه ته ودرېږئ. دا د نن ورځې درس. په راتلونکي درس کې به انشاءالله د غسل اړوند درسونه پیلوو چې د غسل فرضونه او سنتونه اړوند موضوعات دي. تر بیا ښې چارې.